زموږ سره په ډایګنل باندې نمبر چې کوم دی دا 0 نه دی برابر او باقي چې څومره الیمنټ سي دا 0 برابر دی خو زیاتره ام سی کیوز کې دا دوه خبرې اکثر ریپیټ کیږي موږ له راکړی چې 0 روز وي 1 2 1 2 او بیا دغه شان 3 کالمز دي نو په دې کې به زموږ سره دا په دې فارم کې السلام علیکم پریویس لیکچر کې مونږه څلور د میټریسز ټایپ ډیسکس کړیو نن به مونږه 5 نمبر هغه ډیسکس کوو نو 5 نمبر میټریکس ټایپ دی 0 میټریکس اور نل میټریکس نو دا څه ته وایي definition the any matrix whether it is rectangular or square نو دا ته موږ بریکټ کې لیکلي چې یا به rectangular وي یا به square وي of which all the elements یعنی entries وته هم موږ ویل شو are equal to 0 is said to be a zero matrix or a null matrix it is denoted by capital O نو ډیفینیشن دا چې کله تاسو یو داسې میټریکس وي چې پای کې ټوټل الیمنٹ زموږ سره 0 وي یعنی که هغه زموږ سره ریکټنګولر میټریکس وي یا زموږ سره سکوير میټریکس وي دا دوه خبرې موږ دلته لیکلي او پای کې ټوټل انټریز چې کوم دي یا ته موږ الیمنټس وایو یا ته انټری وایو بریکټ کې ته موږ لیکلي are equal to 0 is said to be a zero matrix یا ته موږ وایو نل میټریکس یا ته موږ 0 میټریکس وایو یا ته نل میټریکس وایو نو دې قسمه میټریکس ته بیا موږ وایو چې دا نل میټریکس دی او دا شان دا مونږ ډینوټ کوو یعنی دا مونږ ظاهره او په او باندې کیپټل او نو داسې میټریکس چې دا غي ټوټل الیمنټس زموږ سره 0 وي نو هغه ته مونږ نل میټریکس وایو یا به تا 0 میټریکس وایو خو زیاتره ام سی کیوز کې دا دوه خبرې اکثر ریپیټ کیږي موږ له راکړی چې 0 او په سبسکرپټ کې وته لیکلی چې 2 کراس 2 یا 2 کراس 3 یا موږ له راکړی چې 3 کراس 2 نو د دې څه مطلب دی نو د دې نه تاسو ته مطلب چې دا زموږ سره نل میټریکس یا زموږ سره 0 میټریکس دی نه موږ ته دا موږ ته ریپرزینټ کوي خو د دې لاندې چې کوم سبسکرپټ کې وته لیکلی د دې څه مطلب دی دا زیاتره موستلی په ام سی کیوز کې ریپیټ کیږي نو د دې نه مطلب بدای چې دا زموږ سره یو نل میټریکس دی خو د دې اډر دی 2/2 او دغه شان دا زموږ سره یو نل میټریکس دی چې د دې اډر دی 2/3 دغه شان دا زموږ سره یو نل میټریکس دی چې د دې اډر دی 3/2 اډر الریډي موږ پریویس لیکچر کې هغه ډیسکس کړو دا غي لینک به تاسو ته ډسکرپشن کې ملاوي شي دې ته وګورئ نو دا مونږ لیکو تاسو له په آپشن کې درکړی دا مونږ لیکو چې یعنی په دې کې 2 روز دي نو 0 0 0 0 او نل میټریکس دی یعنی ټوټل انټریز په دې کې د 0 برابرۍ دا غشان ک تاسو له دا درکړی دا به تاسو درکړی چې په دې کې به زموږ سره 2 روز وي 1 2 1 2 او بیا دا غشان 3 کالمز دي نو په دې کې به زموږ سره دا په دې فارم کې یعنی په دې کې زموږ سره 2 روز دي او 3 کالمز دي کدای دا درکړی نو دې مطلب بدای چې زموږ سره په دې کې 3 روز دي چې 0 0 0 0 0 0 نو دا په دې شکل کې یو دا ډیزت ام سی کیوز کې ریپیټ کیږي چې کله دا ټایپ چیز راشي نو دې مطلب بدای دا موږ ته نل میټریکس یا 0 میټریکس ریپرزینټ کوي اوس د دې ایگزامپل مونږ الریډي ډیسکس کو چې د دې په ټوټل انټری 0 وي نو که ایگزامپل نمبر ا علم او دا مونږ ریپرزینټ کوو په او باندې نو د دې په ټوټل انټری چې کوم دی هغه د 0 برابرۍ کزه په 2/2 کالم یا 3/3 کالم خو د دې په ټوټل الیمنٹ زموږ سره د 0 برابرۍ دا یو سمپل چیز دی خو دا ام سی کیوز کې راځي نو چې موستلی تاسو ته دې چیز پته وي 6 نمبر زموږ سره د ډایګونل میټریکس چې آیا ډایګونل میټریکس څه ته وایي ډیفینیشن دی ا سکوير میټریکس in which all elements are 0 except the diagonal elements is known as diagonal matrix نو ډیفینیشن کې موږ ته داسې وایي چې داسې میټریکس چې دا غي مین چې کوم ډایګونل دی دا غي الیمنټس 0 نه وي او باقي چې څومره الیمنټس دي دا 0 برابر وي نو د دې ایگزامپل څنګه دی خو فرست اف ال تاسو دا خبره ذهن کې کېده چې په میټریکس کې زموږ سره 2 ډایګونلز وي یو مین ډایګونل دی چې تاسو به زوس په ایگزامپلز کې هغه خایمه نو ډیفینیشن کې موږ ته دا ویل چې هغه میټریکس چې دا غي مین ډایګونل چې کوم الیمنټس دي دا 0 نه وي برابر او باقي چې څومره الیمنټس دي دا 0 برابر وي فار ایگزامپل زه ایگزامپل علم چې ما ول نمبر کو ا او په دې باندې مین ډایګونل اوس میټریکس کې زموږ سره 2 ډایګونلز وي یو زموږ سره مثال باندې ځانم 3 او 0 دغه شان 0 4 نو که تاسو ته وګورئ زموږ سره دا 2/2 میټریکس دی یعنی د دې اډر 2/2 دی او د دې مین ډایګونل زموږ سره دار او دا الیمنټ چې کوم دي دا نان 0 دی او په ډیفینیشن کې موږ ته دا وایي چې هغه میټریکس چې دا غي مین ډایګونل الیمنټس د 0 نه وي برابر او باقي الیمنټس د 0 برابر وي نو دې قسم میټریکس ته موږ وایو چې دا ډایګونل میټریکس دی نو دا زموږ سره مین ډایګونل او دا چې کوم دی سیکنډ ډایګونل خو موږ ته دا یو ویل دا خبره راته نه کړي دا غشان زه یو بي ایگزامپل لمه
زه علامه 3 0 0 0 5 0 0 0 1 by 2. نو که تاسو دې ته وګورئ زموږ سره په ډایګنل باندې نمبر چې کوم دی دا 0 نه دی برابر او باقي چې څومره الیمنټ سي دا 0 برابر دی مین ډایګنل الیمنټس دا 0 نه دی برابر مختلف دي فرق نه کوي خو چې نان زیرو وي نو دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو چې دا ډایګنل میټرکس دی او د دې اډر دی 3 by 3. نو داسې قسمه میټرکس چې د هغې ډایګنل الیمنټس د زیرو نه وي برابر او باقي د زیرو برابر وي دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو چې دا ډایګنل میټرکس دی. نمبر 7 دی سکیلر میټرکس. نو آیا سکیلر میټرکس څه ته وایي؟ نو ډیفینیشن دی a square matrix in which all the elements lying on the main diagonal of the matrix are equal and the remaining elements of the main diagonal are all zero is called scalar matrix. نو داسې میټرکس چې د هغې مین ډایګنل باندې چې کوم الیمنټس وي دا سیم وي. دا پکې ډیره ضروری خبره ده که تاسو د ډایګنل میټرکس ته وګورئ نو په دې کې د مین ډایګنل الیمنټس سیم نه وي یعنی دا مختلف راتلی شو خو دا یو سپیشل فارم شو د ډایګنل میټرکس چې داسې یو میټرکس چې هغې مین ډایګنل باندې چې کوم الیمنټس راځي یعنی دا مین ډایګنل دا به ایکول وي یعنی که هغه 3 وي نو ټوټل به 3 وي که ډیوایډ کی وي نو ټوټل به ډیوایډ کی وي که 4 وي نو ټوټل به 4 وي. نو دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو سکیلر میټرکس او باقي چې څومره الیمنټس دي دا به 0 برابر وي. نو د دې اگزامپل څه دي؟ اگزامپل مثال په تور باندې زه علامه دلته زه نوم ورکړم A او د دې موږ خبر وکړو چې مین ډایګنل باندې چې الیمنټس دي دا 0 برابر وي یعنی ساري سیم وي. نو زه علامه چې 1 یا زه علامه 2 0 دغه شان دلته 0 دلته 2. که تاسو دلته وګورئ زموږ سره مین ډایګنل الیمنټس دا سیم دي نو دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو چې دا سکیلر میټرکس دی. یا زه 3 by 3 چې کوم دی یو میټرکس علامه چې اډر دی 3 by 3 یعنی 3 0 0 0 3 0 0 0 3. نو که تاسو ته وګورئ زموږ سره په مین ډایګنل باندې الیمنټ سیم دي یعنی که دا ډیوایډ کې راځي بل اگزامپل علامه خو داسې میټرکس چې د هغې مین ډایګنل الیمنټس دا سیم وي نو دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو چې دا سکیلر میټرکس دی. دا د دې یو قسمه سپیشل فارم دی په دې کې سیم نه و په دې کې سیم شو نو دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو چې دا سکیلر میټرکس دی. فار ایگزامپل زه یو بل اگزامپل علم چې هغه ما سی نوم ورکړو او دا زه علامه 3 by 3 او 1 by 2 0 0 0 1 by 2 0 0 0 1 by 2. نو که تاسو دې ته وګورئ په مین ډایګنل باندې په فریکشن کې زموږ سره الیمنټس رااله خو دا موږ ته نه دی ویلي الیمنټس تعالی په هر شکل کې راتلی شي خو چې هغه نان زیرو وي په مین ډایګنل باندې نو دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو چې دا سکیلر میټرکس دی. نو دا باقي څومره الیمنټس دي زموږ سره افر او لور دا زموږ سره زیرو دي او چې کوم مین ډایګنل دی نان زیرو دي دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو چې دا سکیلر میټرکس دی. نو دا زموږ سره و 3 ټایپس چې زیرو میټرکس یا نل میټرکس ډایګنل میټرکس سکیلر میټرکس. په دې کې زموږ سره دغه ام سی کیوز دغه شانداران دي د یو قسمه سپیشل کیس دی سکیلر میټرکس. دا 3 ایگزامپل ټایپس چې کوم دي موږ د میټرکس هغه ډسکس کړو پریویس لیکچر کې موږ سره ډسکس کړو دغه شان 5 6 7 باقي چې څومره پاتې دي هغه موږ روان لیکچر کې ډسکس کوو خو دا لیکچر ډیر زیات امپورټنت دی د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ نور داسې بهترین لیکچر د فاره زموږ سره اوسئ او زموږ د فیسبوک پیج ضرور فالو کړئ. نو اجازه غواړم د نوي لیکچر د فاره د خدای په امان.